بشری حقونه په نحک باندې تورنې په پنشیر کې چیرې سوي دي څوک سوي دي څنګه سوي دي په څنګه شکل سوي دي چا سره سوي دي ډیورنډ فرضي کرشه د مولا یعقوب مجاهد مراکی لنډیز په دفاع وزارت کې هیڅ مخکنه مسلکی کس له دندې نه دی لری شوی ټول سره هي اړیکې لرو د متقاعدینو تنخوا راپور مو مشرتابه ته لیږلې لای جواب نه دی راغلی که حالت مو قوی شو د ولس په مرسته به د ډیورن مسله وڅیړو درې رنګه بیرغ که وخې راغی ډیر نور ملي مسایل به هم اسانه حل شي د هوایی او ځمکني ځواک پیاوړتیا لپاره هوډ او پلان لرو اوس مهم هوایی حریم د امریکا لخوا نقص کیږي او په اړه مو ورسره خبرې کړي ګاونډیانو مجبور کړي و بیا مو عکس العمل ښودلی ټولو سره ښې اړیکې غواړو د ښځو تعلیم په اړه که له اړوند مسؤلینو پوښتنه وشي زما مداخله شاید معلوماتي نه وي د ځوانانو بهر ته تګ مې ځوروي خو هیواد کې تر پاتې کېدو قاچاق ډیر خطرناک دی سترې پروژې روانې دي تمه ده ژر تر ژره ټولو ته کار پیدا شي له پخوا د خپل منځي اختلافاتو بې ځایه تبلیغات کېدل او دا لړۍ به دوام ولري له فتح مخکې هم ځکه افغانستان کې اوسېدم چې 50% خاوره مو اختیار کې وه نړیوال دې ترهګر تعریف کړي اوس خو هر څوک خپل مخالف ته ترهګر وایي له پخوا مو ترهګرو سره اړیکې نه درلودې یو نیم ځای شاید وي دا خو پاکستان کې هم شته څنګه چې اویا کلن حکومت کې تر لویو ښارونو رسي نه یوازې طولونی وسه بلکې هر ځای چې زو لارې نه بندوو بلی غواړو غیر له مجاهدینو هم یو څوک رئیس الوزرا او وزیر شي ځینې مسائل وه غواړي ځکه پرون انقلاب تیر شوی هر څه په بیړه نه ویشل کیږي له امریکا مو د دوستۍ څرک لا نه دی لیدلی ولې نه خوښیږو او حق لرو چې نړۍ مو په رسمیت وپیژني ډیورن بس فرضي کرښه ده نه پر شریعت معامله کوو نه د افغانستان کورنیو چارو کې بهرانیانو ته د مداخلې حق ورکوو او نه یې چا ته اجازه ورکوو چې پر نړیوال سټیج زموږ نمایندګي وکړي ترخه خاطره مې د پلار له مرګ خبرېدل ول خوشحاله خاطره مې ذهن ته نه راځي د سهار لخوا درې پاوه ورزش کوم قدرمنو اوریدونکو دا او د مولا یعقوب مجاهد د مرکی لنډیز اوس هم څو تفصیلی خبرې مولا یعقوب مجاهد وای په اسلامي امارت کې دننه هیڅ اختلافات نشته د دفاع وزارت سرپرست د اسلامي امارت دننه د اختلافات شتون ردوي او وای هیڅ داسې اختلافات نشته چې نظام ته زیان ورسوي مولوی محمد یعقوب مجاهد له طولونی سره د ځانګړي مراکې پر مهال په پنشیر کې د بشري حقونو د نقص په تړاو وایي په دې تړاو د نړیوالو بنسټونو لخوا خپره شوي راپورونه رښتیني نه دي ښاغلی مجاهد وایي ما ته خپله چې په دې نظام کې ډیر معلومات لرم او له ډیرې مودې راهیسې مو کار او خدمت کړی هیڅ کوم درز هیڅ کوم مخالفت یا مقابله یا بل داسې څه چې هغه د نظام په زیان وي وجود نه لري دا یوازې او یوازې نظام په خلاف د تبلیغاتو یو لړۍ ده سرپرست دفاع وزیر په پنشیر کې د بشري حقونو د نقص په تړاو وایي په پنشیر کې چیرته شوي څه وخت شوي څنګه شوي څه ډول شوي له چا سره شوي دا یوازې او یوازې د هغو غلطو راپورونو او افواهاتو او تبلیغاتو پر بنیاد باندې دوی داسې څه جوړوي او بیا خپروي نو زموږ هیله او غوښتنه همدا ده چې کوم څه نشر کیږي هغه باید د دوی د یو معتبر نهاد په حیث باندې بطرفي حفظ کړي د دفاع وزارت سرپرست د هیواد هوایی حریم په اړه هم څرګندونې وکړې او په ډاګه کړې چې امریکا تل د افغانستان هوایی حریم نس کړی د ښاغلي مجاهد په وینا دغه کار د دوکې هوکړې نقص دی او واشنګټن په وار وار دغه هوکړه نقص کړی ده د دفاع وزارت سرپرست وایي هوایی حریم نقص دی او اوس هم د امریکا لخوا اشغال دی او په دې اړم ما تیر ځل وضاحت هم ورکړی و د دفاع وزارت سرپرست د دې پوښتنې په ځواب کې چې افغانستان به 15 کاله وروسته څنګه وضعیت ولري وویل هیله مند چې افغانستان په بېلابېلو برخو کې پرمختګ وکړي او د ښوونې او روزنې په برخو کې هم شته ننګونې هم حل شي.